السلام عليكم. فاروق اعظم يم دوستانو پرون سه شنبه مازدیګر 14 سپتمبر 2022 میلادي ما ته کابل کې یو شمېر ځوانان راغلي وو. د هغوی یو شمېر راته وویل چې صاحب نه پوهېږو د وطن حالات کومې خواته روان دي، ذهن پریشان او سرګردان یو، نه پوهېږو څه وکړو. که تاسې په دې باره کې څه هدایت و رهنمایي وکړئ. ما ورته وویل لنډ جواب دا دی چې د امارت ملاتړ وکړئ. د امارت ښه کارونه تر کمزورو یې ډېر دي. اوس یو فرصت، یو مناسب فرصت میسر دی چې ټول باید استفاده ځینې وکړو او بیا په هیواد کې جګړې او خارج مداخلې ته موقع ورنکړو. خو ستاسې د سوال نسبتاً تفصیلي جواب د قرآن کریم د ولعصر په صورت کې پیدا کولی سو. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. الله عز وجل په زمانه قسم خوري، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مبارک عصر قسم خوري، د زمانې په اهمیت قسم خوري چې موږ ته یې پکې د ځان او جهان د دنیا او آخرت د جوړېدو فرصت راکړی دی. فرمایي ان الانسان لفي خسر، انسان په تاوان کې دی. دا خطاب یوازې نارینه ته نه دی، ښځې ته هم دی. دواړه نر او ښځې ته خطاب دی. جنس انسان په خسران کې دی. خسرین یې ویلي دي. د خسر کلمه نکره ده او تنوین لري، د شدید او ډیر په معنا دی، یعنی قسم په عصر چې انسان په ډیر تاوان کې دی. مګر هغه کسان په تاوان کې نه دي چې دغه څلور خصوصیات لري. اول، آمنو، پر حق ایمان وي. انسان به اول خپل ځان د حق بولي، د الله جل جلاله روح به په ځان کې احساسوي، ونفخت فيه من روحي، اشرف المخلوقات به ځان ګڼي، ولقد کرمنا بني آدم، او د الله پاک خلیفه به ځان بولي، اني جاعل في الارض خليفه، ځان به علي جناب ګڼي، عظیم بیگنی، مکرم بیگنی او مطهر. دوهم، وعملو صالحات. د انسان بنه یوازی پر حق ایمان وي، خپل به علي جناب او علي شخصیت هم وي. څرنګه چې انسان یو اجتماعي مخلوق دی، نو هغه به ټولنې ته هم وښيي چې نوموړی علي جناب، شریف او عظیم دی. خلق به پر شر څوک پیژني، هم به دی شوي یو پر حق به ایمان وي، شخصیت به عالي وي، او هم به په عمل کې صالح وي. د الله خلیفه او د هغه د رسالت او پیغام رسوونکي په حیث به یې خلک پیژني. هغه به د حق پیرو وي او هغسې به وي کوم چې د الله د خلیفه سره شي. د ټولنې به په دا باور وي چې دی د حق پیروه او واقعا په فکر و عمل دواړو عظیم دی. عمل به یې د خدای د خلیفه وي. په قرآن کریم کې هر ځای د امن وروسته عملو صالحات راغلي دي. کله چې اول خپل شخصیت جوړ کړئ، بیا یې په ټولنه کې خپل ځان د ښه انسان په حیث باید تثبیت کړي. درېیم شی چې بیا ورته پکار دی، هغه وتواصوا بالحق دی. یعنی اول به دی پر حق ایمان وي، عالي شخصیت به وي، ذهنن به یو څوک وي ځان ګڼي، بیا به یې په عمل به صالح وي. خلک به ورته ګوري چې دی رښتیا چې څنګه دی دی، هماغسې په عمل کې هم دی. او درېیم شی چې د ده وظیفه دا ده چې کله دی عالي شخصیت وي او خلک هم په جامعه کې هم ورته احترام وي، نو د کار دا دی چې تواصو بالحق وکړي.
يعني په حق به توصیه کوي. انسان اول پر ځان کار کوي، شخصیت جوړوي، پر حق ایمان لري، او د الله د خلیفه‌توب لیاقت په ځان کې پیدا کوي، او دویم په ټولنه کې ځان د یو معزز محترم او صاحب رسالت څوک په حیث تثبیتوي، دریم دا چې د ټولنې مفید عنصر به وي. دغسې یو انسان نر دی که ښځه په حقیقت کې یوه شمع ده چې ټولنه باید په رڼا شي. شمع چې رڼا نه کوي څه ارزښت لري؟ انسان نر او ښځه دواړه باید د شمې په شان خپل ماحول روښانه کړي، او نور خلک هم باید حق ته ور وبولي، د حق تبلیغ وکړي، د حق دعوت وکړي، او یو معزز ژوند ته خپله ټولنه رهنمایي کړي. د ظالم لاس له مظلومه لنډ کړي، او د دنیا ټولې منابع د انسانانو په ګټه عاجلانه وکاروي. د خلکو صادقانه خدمت د ښه نارینه او ښې ښځې له بنیادي دندو څخه دي. دغه کار اسانه نه دی. ته چې د ظالم لاس له مظلومه قطع کوې، ظالم تا نه پرېږدي. ته چې د فرعون د غرور ښکر ورماتوې، هغه تا تعذیبوي او وژنې دي. ظالمان ټول به درته یو لاس کېږي او په ټولو به کې وهي. ته به صبر کوې او خپل رسالت چې خلکو ته حق رسول او د خلکو خدمت دی، هغه ته به ادامه ورکوې. ګورئ، دا ټول امنو عمل الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر هم دا ټول بعلم نه کېږي. انساني عالي شخصیت په علم او پوهه جوړېږي. د حق پېژندنه په علم کېږي. صالح او طالح عمل په علم بېلول کېدای سي. دغه چې وایو د ښه انسان دنده ده چې حق به خلکو ته رسوي، د حق به دفاع کوي، او د بدو مخ به نیسي، همدا خپله امر بالمعروف نهی عن المنکر دی چې قرآن کریم بار بار پر هغه تاکید کړی دی. ښځه او نر دواړه به امر په معروف او له نهی منکر به نهی کوي. خو امر په معروف او نهی عن المنکر د معروف او نهی علم ایجابی. نر او ښځه دواړه به په معروف پوهوي چې معروف څه معنا څه شی دی او نهی څه معنا، د دې علم به لري. نر او ښځه به د معروفاتو او نهی عن المنکر علم سره یو ځای دواړه به په اسلامي دولت کې د امر او حکم په مقام کې وي، چې امر بالمعروف او نهی عن المنکر دا تطبیق رئیس دا صلاحیت به لري چې په امرامنه مقام کې خپل امر پر خلکو تطبیق کړي. یعنی هم به نر او هم به ښځه د دین او دنیا علم حاصلوي، او دواړه به په اسلامي نظام کې د حکم په مقام کې وي. کنه امر بالمعروف او نهی عن المنکر نسي کېدای. سورة توبه یو اویایم آیات تاسې ووایاست، هغه نر او ښځې ته څه دنده ورکړې ده؟ څلرم شی چې ځوانانو تاسې باید په نظر کې ونیسئ چې والعصر سورة وایي چې څلور انسان په تاوان کې دی، الا څلور خصوصیات لري: امنو، عملو الصالحات، وتواصوا بالحق. څلرم یې د صبر دی. وتواصوا بالصبر، د حق په لار کې به د مشکلاتو تحمل کوي، د ظالمانو ظلم او د خلکو د خدمت په لار کې مشکلات به تاسې نه مایوسه کوي. صبر همدا معنا چې ته به د الله او د هغه د مخلوق د خدمت په لار کې بې له کوم تذبذبه قاطعانه مبارزه کوې، او په دغه لار کې به پر مشکلاتو صبر کوې او مخته به ځې. فاصبر ان عاقبة للمتقین، صبر وکړه چې سر انجام کامیابي د متقیانو ده. متقیان څوک دي؟ متقیان چې پر حق ایمان وي او نورو انسانانو ته خیر ورسیږي. ومما رزقناهم ينفقون، قرآن الكريم في سورة بقرة والآيات. پیغمبر صلى الله عليه وسلم فرمي خير الناس أنفعهم، أو يا فرمي خير الناس من ينفع الناس، شد خلق حقدي چنور تشور سيد.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.